نو دا منگ رازو اس دا سروبی کلی ترالو او دلتا لگانو دا سنگ دا سنگ کس سنگ دا خا ز تاسو ته نه دومره زه تا ته اوس مطلب دې خاص کوم چې تاسو دې چندې باره کې یو نظم جوړ کړو دې باره کې راته دا نظم وایا نو راځي تاسو جی وایا هغه ما لکه یو څو راګي بیا لکه دې په سرسو پرواز نه ساتم کنه ها زه او شروع شه راګلی بوایا دې سپیکر په کې غږیږي نن بیا چا ته ټولیږي شاباش راګلی مولایا دې دا کیسه را مزیدار او ټیرو خيارا ها پیزو روپے کاکا رکھنے دادا سکم ٹوخی گی نن بیا چاہتا ٹولی گی پیزو روپے کاکا رکھنے دادا نامے دا گلدین مین دے دیر پدین دادو روپے روڑے گے لیترور دا خیودین نالک دے خورجین اس بل پل کری دادو پر اگرام بلا سے بخوخی گی نن بیا چاہتا ٹولی گی شاباش شاباش زندہ